پنجابیان وای په دې ویډیو کې ک افغانان نه مونږ مسلمانان نه وي پنجابیان وای په دې ویډیو کې ویډیو دروانه ګورم وای ک افغانان نه مونږ د غوا می تیر سکلی دا ویډیو دروانه ګورم په اردو کې دا به ترجمه کوم چې تاسو دماغ خلاصي چې تاسو پلار نیکو احمد شاه ابدالي او نور مشرانو تاسو ته کوم تاریخ پرې خي بلر او بر افغان خاورا کې دا تاسو واوري بیا ترخه دا دا سوي د افغانستان راغلي ای افغانو ټول لاور یو مسلمان په هغه وخت کې مونږ وای دا غوا می تیز سکلی وای دا افغانانو په وجه باندې مونږ انسانان شو زمان ټول مشران وای هغه مسلمانان کړي ایمان وای یو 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 دولت ته دا ځمکه او جایداد دا هیڅ شی معنی نه لري حقیقت ته اصل دولت ایمان دی مونږ وای چې سکانو سیندوانو سورات بوتو سو عیسایانو افغانانو مسلمانانو کړو وای وای مونږ افغانانو د پیغمبر علیه السلام په امت کې داخل کړي سلام کوم خپل مشرانو ویاړ افتخار په خپل افغانانو په لر او بر افغان خاوره پښتنه ونې کوم خو افسوس په دې راځي چې دې خلکو ته مونږ اسلام رسولی دې خلکو ته مونږ دین مذهب رسولی دې خلکو نه مونږ لنګ ایستلی پرتوګ مت اچولی مګر همدغه پاکستان اوس په مونږ د جهاد پتواګانې ورکوي همدغه پاکستان زموږ خویندې میندې بې عزته کوي د اسلام په نوم مونږ کې شریعت غواړي مونږ کې اسلام غواړي کومو خلکو تر چې ډاکټر صاحب نجیب په خبره په کوتک باندې مونږ اسلام رسولی دی او دا بعضې زموږ ښکته پښتانه ورونه بعدې خیم دا وایي وایي پاکستان د اسلام قلا ده پاکستان د اسلام قلا تی دا ټک نه دیخوا دا اخوا چې وه دا د کفر قلا وه در انډیا پورې دا مونږ مسلمانه کړې ده مونږ استاد پلار نیکه مسلمانه کړې ده زمونږ استاد احمد شاه ابدالي چې دی نه ځل انډیا ته تللی حکومت یې کړی دی ولا ځل محمود غزنوي تللی دی تر انډیا پورې چې دغه انډیا والا چې زمونږ قدر او عزت کوي او تاسې مونږ ته ویوه چېره دا ستاسې دوستان دي په دې کوي چې زمونږ پلار نیکه دې ته انسانیت مسلماني هر شی ورته ښودلی دی د انسانیت لار یې ورته ښودلی ځکه زمونږ قدر عزت کوي په دې نه کوي چې د پاکستان د قصر یې کوي خبره دا ده خپل تاریخ مو پېژنو زمو افغانانو پښتنو ورونو شکر په خپل تاریخ وباسئ خو افسوس به دې کوو چې د ایله منډۍ نه په مونږ د جهاد فتواګانې راولکول کېږي د ایله منډۍ نه خلک راځي او هغې ته مونږ چې اسلام او دین او مذهب رسولی هغه زما په ښکته وطن افغان وطن کې ځوانان نه ته وژني خویندې میندې راته بې عزته کوي او په افغانستان کې د جهاد فتواګانې ورکوي زه د انډیا ته تللی یم په نړیوال جام 2023 کې زه د دلی نه تلم دغه ته درمسا ته په لاره کې سروې راغې بس ودرېدو چې ودرېدو چای مې څکلي ما سره د افغانستان بیرغ ودرې رنګه او جامې مې اغوستې ما ته خان بای افغانستان سیمال و وای ډېر تکړه خلک سیمال څنګه وای دا کوم هوټل کې چې ناستې ته چای څکې دا ستاسې د برکت دی مال څنګه وای دا شیرشاه سوري چې و د هغې اصلي نوم عارف خان و پښتون افغان و وای دا هوټل چې وي هغې وخت کې هغه ډیزاین کړی وی چې په دې سروې په د روډ په غاړه باندې دغه جوړ شي هوټل جوړ شي چې خلک راځي مسافر دمه پکې کوي او دمه جوړېږي او بیا خپل سفر جاري وساتي تاسې دا هغه بچیان استئ دلته قاضي اعظم د ته راوستی مهربانه دلته د تسم محمد اقبال راوستو نه قاضي اعظم ولاکې زموږ تاریخ دی او نه ولاکې محمد اقبال دی احمد شاه ابدالي شیرشاه سوري دی محمود غزنوي دی خوشحال خان خټک دی خپله لار هم پرېښې ده هغه خلکو پسې روانه سي چې هغه خلکو ته مونږ د دین چل ښودلی د انسانیت چل مته ښودلی هغه خلک راځي مونږ ته اوس د دین او د اسلام او د جهاد فتواګانې په مونږ باندې راکوي دا تاسو ته خپله وکړه چې د پنجابي د خپلې خولې اقرار دی چې دین مذهب اسلام مونږ افغانان نه وي مونږ مسلمانان نه وي مونږ د غوا می تیز سکلی په خپلو مشرانو په خپل تاریخ باندې ویاړ افتخار وکړي ان شاء الله د لوی افغانستان لپاره به خپله مبارزه کوو دا به بیا د احمدشاه بابا تاریخ راژوندی کوو د خیر وخت را روان دی.